ملګرتا یو ځل بیا ز خاص کوم چې کوم کسانو د دیر لکو نزیات درود پاک ویلې دي هغه چې بهر کم زیم وی بر پدریم چتی پدوین دی دلتا مخامخ دی زما واس کاوری نو غی دی دنه حال تراشی روس ته بیا دوی ته لک تکلیفی او اوس د مختصر یو نات شریف تخارا خاص کوم ډیر مشهور نات خانان دی او حقیقت داره چې کدا نمونه دا او اوس زو ایمانو پدې کې یو نات خانم داسې نشتا چې هغه به تاسو نه پیژنې ټول خه مشهور او نامتو او خوږ جبی متخوانان دی خو وخت زمون سره ډیر زیات کم دی پدې وجه بار بار ز ملګرو ته دا خاص کوم چې د اختصار نه کارواله د یو نات شریف تپاره خوشال احمد دیدار احمد او د دوی ملګری قاری ریاض الله ته خاص کوم چې راشي یو نات شریف وړاندې الله الله وایا بندا الله الله وایا الله الله وایا بندا الله الله وایا الله الله وایا بندا الله الله وایا او ذکر در بهر دم کوا دزړ زنګ دی پی بیا یا الله الله ترا ہر شے
ماشاءاللہ جزاک اللہ